أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ملګرو د مو د پیچ څومره ملګري دي، موږ ډېر شکرګزار یو د پیچ ملګرو. او عمره مور وکړله، خدا پاکر نصیب کړله چې څومره د پیچ ملګري دي، څومره مسلمان دي، او ټولو ته مو دواګانې وکړلې. او نن زه د یوه ویډیو چلاوم، او یې مو څه خپل هغه نشته پکې مفاد، او چونکې موږ فیسبوک سکوټ بیمارانو کړلو، یاره دا څه نومونه نظام ده په دې نه پوهېږو. علامه دا ماپ کی چې فیسبوک کړړو، هغه کې دا ماشومان دی وایې ټکای یې زړه ما خراب کړو. آخر کار دا څه ادارې شته که نشته؟ دا ماشومان یې تړلي وي، څوک یې په پړو تړلي وي، څوک یې په ټنډیو وایي، څوک یې رزویړن کړي وي. آخر کار ادارې شته او که نشته؟ دا یار موږ خو چې فیسبوک کړړو زړه ما خراب کړ، بیماران یې کړل. دا ماشومان وایي دا مدرسو کې دا نظام خو مو نه وکتله، سبق ویل، مدرسو ویل، هغې دا نومونه مقصد ده چې یو ماشوم ته په ټنډیو، په څاپېړو تړای، په لاتو یې وایو. دا کوم نومونه نظام ده یار موږ یې چړړو، او دا نومونه نظام پکې وینو. آخر کار د دې څه روکتام شته؟ او ماشومان دا خو دی خدای پاک یو ګلون دي، ګلاب او ګلون دي، او دوی او دا نومونه ویل، او چې په دا فیسبوک کې کسو خطا یې نه شو په مخې اړو، اور داسې ویل چې هغه ډېر نراو ویل وي، که ټیچر ده، که استاد ده، که دین والا ده، که څه شي والا ده. او ماشومان دا نومونه ویل چې اړو موږ یې کتای نه شو. آخر کار دا مسلمانۍ دغه ده چې موږ به ماشومان الټا لګوو، وایو به او څه څه نومونه یې وایي. آخر کار ادارې نشته ده چې کسې فیسبوک کې زوړند کړی باد باد یې وایي. موږ خو د فیسبوک نه زړه تور شو، هغه خپله مړی تابې ته مو نه کوي. او دا کومه نومونه نظام ده؟ نظام دا کومه نومونه نظام ده؟ زه خو دې ته سوچ کړم، لکه مو نن څه مریض وه چې زړه کې رغړېدلې وه چې زه به په دې سیمه نه رغېږو ملګرو، او مو ته به موکا وانه لکه ډېر بیزي به وو. دلته ډیوټي وي، په ډیوټۍ کې بیزي وم، او اوس هم زه په ډیوټۍ منې ملګرو کتای شی پوه شوې. او صبر مې نه وشو. آخر کار دا ادارې دي چېرته چې دا ماشومان داسې زوړندی، او دا شنې ټنډی، دا شنې څاپېړې، اور دا لاتے ایوا بلا اکریمو چې موږ اورې دا نه شو. آخر کار دا کومه نومه ده؟ نظام چلی کرپشن، کرپشن وین ټکاون. آخر کار دا به څه سره کوو؟ مننه، زه به بیا تاسې سره په دې باندې په تفصیل بیا خبرې کوم. او دا ظالمانه کاروایی مې نه لګېږي، ځکه چې موږ مسلمان یو، مسلمانۍ دعا کوو. دا خو مسلمانۍ څه پاتې نه شوله. زه تاسو سره بیا مجلس کوم. دا ماشومان راغلل تصویرونه، بوزیر سره ډېر فرشته بچې دي، زه به یې دوی تابه وکړم.